السلام علیکم خویندو چرنګ یو شی یو ان شاء الله چې شی به یو خویندو ته سلام ځکه چې پښتانه ها صرف خویند کوي نو ځکه دوی ته صرف سلام او جایز هم دوی ته او دا ز په خونن برایلر چرګه او دا د مش انټرنیشنل خوراک یا سالن یا لمدا تاسو چې ورته یو لمدا ترکاری سالن بوړ هر شی راځي تاسو وای ته زبرونه کې ګور دا آلو دی ټماټر پیاز او چرګه دا موږ پر هر ملمت په خیل دا پندلا دا سالن چې من میا کبلش کیشا بدوا بد دلانه کې خوشا نو دا آلو ټماټر پیاز نن دا په خونش کې ډیفرنٹ یعنی مختلفه طریقې سره بدله طریقې سره کوشش کوم د پښتن او دا مشکله سادهګي ماشاءالله ډېر پرمن پرسکون او چرګ مرګ دالې شوري ټوله بس او دا چرګ مو سلاله کړاو من جلا او صفه مکړه سیوای ګلا دریا مې وستا دا سلل یس دا مو راچو او خپل مطابق چې چور تاسو وړي راچو تاسو وای به آیل نه وړي آیل چې چې اصل تیل هینه کنه موږ ول تیل ورته وای نو دا مې تیل ورواچو او چې چور راچوي او چونکی موږ ماشاءالله لږ تبرګا یو نو زکه او دا پیاز سرکونی باندې لګیا دي اوس رچون چرګا برایلر او دا پورا سیوای ګلادري انست پچی نور کار هړوچ ته پچی کولپ ته پچی هو دا نورا شنه مړې هاو بس دا اوس داسي فرای کوم پچی هالي وړو چې دا دالي مشام ټیم دا لشکې بس ځانو ته مشام ځان تر ټیم پاته دا ایلا باندې بس وس پکې او دا کړه چې مکه داسې ک یو لکه چې مکه دا بس دا یک رد مش سره روج دا دالینه چې چرګو ته و زهري باندې چاره وکړي بس الله دې مشکرات ته هدایت وکي او دا بس اوس داسې غړو چې بالش زپریجدن دا کړه چې بل ورسه تاسو ته ویډیو جوړ کړم دا وګوره دا پاسه خزاله لې به سره پکې دا شو ویراندا دا روج ده او دا شو وړوکای خوړوکای دا مشام ټیم ده پس اوس په بانکای دا ګورو دا کړه دي بس دود لګیا یا زه خپل ترکاری پوره کوم دا اوس می ډایرکټ بیسیک آلو راچول آلو چې الوګان دا مې نجنه ریکټ دی او دا مې اوس راچول چې دا لږ دغه وړو چیز سره سي چپس باندې چپس خو مو بخورلی ان شاء الله دا به داسې سره کوم دې سره لشکي ټایم پاره پس به ټماټر راچو ګورو دا داسې ګورو دې چې زر پاسته سي اسې الوګان پستیج دا ټماټر سلل او مالګه مې راچولا او زلشکي تالای پښدم ډکنا او خپل جن مونچتا ما شام ست تیارسلا بیا وته راځي دا وګورو داسې پاسته سری دی چې نرم سلی دی هر شی اوس په داسې یو چل پکو دا چل بډې روز دی خو چاته په پته نه زدار چای خو یو طریقې چې داسې به تر یو سچا او دا هدا څه کېدای نو دا داسې و طرف ته بلش کې چرګانو وشي کې برایلر هو به سه دوریږي پټه کېږي او دا تیز به ټول دا شیونه وی آی سی چمچا very important چمچا وی آی سی باندې داس ما دا ټول وټکول ته ګور تاسو کښلی مکس لل دې سر نور جوسر لا شي ضرورت نستا به ډېر استلی سي داس لا اسې دې مثالا ترکاری مثالا چې چورو چاو تاسو دا سره مثالا خو موږ مروت پروډکټ چې چیرته من دیږي داسې ګورو داسې او زه یو موبایل سره ویډیو جوړوم ډېر مشکل وي خو بس ګورو ما مهنت لګیا یم ژرېږم او وی آی سی مو موږ ولا خوښه ده very important چمچا داسې اوس ښه چې دا داسې سره سي کښلی کورو خوند کوي اوس لږ اوبه ورچوم بس دا اخرنی ټچ سو اخر بس لاست داسې ما ته خو دوره کښلی ښکاري تاسو به پته لګي چې خوښه مو سي بس خویندې دا اوس تیاره سله موږ مروتو بوړ او بس اوس ګیس پسې بندوم
نور بس او دا وګوري واو زبردست ډېره مزداره لګي ما چې نن سبسکرایب کې جزاک الله الله حافظ